روتل وای هغه صحابي چې په اس باندې وای ناستا او کافر ته ور روان ده ور رسیږي مقابله ور سره کوي وای آبلا نو ور رسیدلای چې پیدل به ور روان او هغه به ور رسیدل او هغه چې بچ شای وو تورې خو نه ور سره تورې خو کامې وي دا لشت چې کومې دي دا کجورو والے لشت دا مفسرین کرامو لیکلي دي وای ډیرو چې بیا دغه او چې کله بیا جنگ ور سره وسره لا یا مقابله ور سره وسره لا بیا رب ذوالجلال هغه صحابي چې په اس باندې ور روان دا اوش باندې ور روان دا کافر ته ور جنگيږي اخو زر دي کافران خو زر دي مسلمانان خو 313 دي او چې کله ورتل او هغه صحابي ور رسیږي پیدل او لاس چې دا کجوره والا لشتا خسته دا وای دا سه به چې کله چیګه کړلا لا به لا پوالا نو چې کړه به وای الته واچل توکل او باور پر رب باندې وا د رب ذوالجلال امداد تر ورسېدل چې ما په نام باندې روتلو میدان ته او تاسو باور د ما په نام باندې وکړم نظام بدلون کې وای سیما جنگ وسلای امام سیوطی تفسیر جلالین چې لیکي میدان خو لګې دلای جنگ وای وسلای او 313 صحابه کرامو زر کفارو ته چې مقابله ور وکړه او چې کله ور وکړه رب ذوالجلال هغه فتح صحابه کرامو ته ورسېږي مسلمانانو خو دغه تاریخ دا دغه تاریخ دا او دا د اسلام تاریخ دا اسلام تاریخ په غیرت راغلی دا اسلام تاریخ په ډول نه راغلی اسلام تاریخ په چپړاسي نه راغلی چاته پالش ولګاوه ټټاو چیک سورتا صحابه کرام خو بچ کلا نبی کریم صلی الله علیه وسلم بچ کلا اعلان کوله لا یو وخت سبا اور تهجد ټیم دا کفار له طرفنا رسول الله صلی الله علیه وسلم ته پیغام را لاله چې موږ درلو مدینه منوره باندې حمله کوو میدان تر وځو او کنو روزو موږ تر ورسېدلو چې کله دا پیغام رسول الله تر ورسېد تهجد ټیم دا نبی کریم صلی الله علیه وسلم خوش صحابی حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ حضور علیہ السلام ورته فرمایي اے دما صحابی اے بلال ویلاړ سم مدینه منوره کلیو چې وشورېږه دما عاشقانو ته صحابه کرامو ته اعلان وکا کافران مدینه منوره باندې حمله کوي تیار سلی دی را په تیاری سره روان دي اعلان ورته وکا جهاد ته روزو حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ تهجد ټیم دا سبا اور لا اذان نو وصلای حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ مدینه منوره په کلیو کې مشورې شي اعلان چکي اے رسول الله عاشقانو اے دین اسلام غازیانو پتنګانو اے مجاهدینو کفار رال مدینه منوره باندې حمله کوي وځو رسول الله فرمایي جهاد تر وځو جهاد ور سره وکړو صحابه کرام راجی او مسجد نبوی مختا په قطارو باندې دریږي دالته حضرت بلال رضی الله تعالی عنہ فرمایي چې کله وای دا قطارونه جوړېدل حضرت بلال رضی الله تعالی عنہ فرمایي وزنانه دا هغه روانه ده ماشوم یې په خوا باندې ده وای چې کله راللا صحابه کرام ورته ګور چې دا زنانه جوشتر روانه دا وړکه ماشوم بچای راخسته ده او دایر روانه ده حضرت بلال رضی الله تعالی عنہ فرمایي ټول صحابه کرام تماشا کوي زوی حیران ولاړو تعجب چې وی ولاړو ما ویل چې دا جوشتر روانه ده دې چې کار دلته راځي دا خو جهاد ته نسی تللای وی دایر الله حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام دربار کو خبر چارس کہ یا رسول اللہ یا حبیب اللہ ما چې کوم خاوندا میړه مې دا امخ چې غزوه چې وفاصله ہے تیرے غزوه چې وفاصله ہے یا رسول الله یا حبیب الله ما چې کلا د حضرت بلال رضی الله تعالی عنہ आवाज واورید مدینه منوره چې رچ مې دا تړپ پیدا اصل لای چې یا رب العالمین نن یې کما خاون زمدای ویا او د حضرت بلال رضی الله تعالی عنہ دا ناره اورېدلې ویا
او د رسول الله غ پیغام تر رسیدلای ویا ما میړه بدل ته کور چې نو وتم سلای آب ور وتللای او یا رسول الله یا حبیب الله ما میړه خو لمخجنا غزوی چې د وفا سلای دا شهید سلای دا یا رسول الله یا حبیب الله دا وړکه ما شمر پاته دا دا خوا ما شمر پاته دا یا رسول الله دا مې تا دربار ته راوړلای حضور علیہ السلام ورته فرمایي په دې به اوس څه کوم دا خو سخت حالات دي چوک چاته سات نسی ورکولای ترو ترنګا لګیایي په دې ما شوم باندې به وای څه کوم حضور نبی کریم صلی الله علیه وسلم دربار کو خبر چې هغه صحابي عرض کوي یا رسول الله فداک امي و ابي یا رسول الله یا حبیب الله مامور پلار پتا باندې قربان یا رسول الله جذبہ میں دادا نیت میں دادا ارادہ میں دادا ما بچائے جنگ نسی کول لائے ما بچائے پخپلو پشو باندې جہاد تنسی تللائے میدان تنسی وتللائے تورا نسی آخستلائے و یا رسول اللہ یا حبیب اللہ تمنا و خواہش میں دادا کفار لطرف نقل حملہ کیجی یا رسول اللہ او تا طرف تمتدا نیزر آجی یا تورا راجی یا رسول اللہ بیا جمع بچائے اور مختقا یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد زندہ باد تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد زندہ باد تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد نو آغا صحابیت السلام دین اسلام دے پارے خپل جذبے دا اظہار کرایا دا تاما بارا موزا یو تر پاتا سلائے لارنا لار دے نستدا او تو پریجے سلام اگے صحابیتا دا دین اسلام دا سے ندر آغلائے دین اسلام دے پارا صحابہ کرام چلنگا قربانی گانے ورکنی دین اسلام باندے چلنگا کہ رد کرایا دا بیا کرائے سے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ آغا واقعہ چاولا والی دین اسلام اعلان کا والا لائے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ حرم شریف چولاڑ وہ اولا نائد دین اسلام اعلانو چی پا ظاہر باندے و پا جہر باندے کے دل لائے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اوکڑ لائے او چکل وصل لائے کفار رالل او چکل رالل ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ باندے حملہ اوکڑ لائے او چکل یہ حملہ اوکڑ لائے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ پا بارے چراجی و ادا سے حملہ یہ اوکڑ لائے کہ چول چہرہ مبارکہ زخمی زخمی ہوا راوی لکی ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ چہرے مبارک کے بعد دور زخمون راغلی ول اور دور ادائے خراب کڑا ہے وہ بے ہوشہ کڑا ہے وہ ہوش نرات لایا وہ دور ہے وہ خراب کڑا ہے وہ چھ دا کم پز پدا مختشکارہ کیجی راوی فرمائی دا پز پتہ نہ لگے دل دور سخت والوں نے اپا باندے کڑی ول ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ بے ہوش اپروت ہو مور الہ اسلام نو راوڑا ہے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ مور الہ اسلام نو راوڑا ہے آدھے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ خور اسلام راوڑا ہے اور داغا پکور سے موجود ہو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ بے ہوش ہو مور ورطرال اللہ بچائے دا مین دا ورسرا محبت دا ورسرا او جکل حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ خور سر خبر وصل لے فاخو ڈارے دل اللہ کہ سخت آلات را لائے کفار جوڑ جاسوسی کئی لگیا دی اما دا خبر ورطوکر چھ ماہ اسلام راوڑا ہے دا نیام دی بماتا نقصان را کی یہ خاموشی اختیار کرلا او دا پتہ خونو چھ دائے خود زوئے پمیر چراغ لے دا محبت چراغ لے دا کہ ماں بچائی چیرتا دا ماں زوئی چیرتا دا مور راللا دے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کٹ خواتا اولاڑا دا او چہرے تیا کوری او چکلے چہرے تا قتل دے خو بے ہوش رپروتو یو طرف تا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ خور مبارک اولاڑا دا لیکن مسلمانان
آغا مینه آغا جذبه د حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ خور ته سلام. مور یې ولاړه د ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ کټ خواته او ټوله شپه یې تېره کړله. دا یې بې هوشه پروت ته، لانجه یې د مځکې والا نه ده، عزت والا نه ده، بل څه شي باندې نه ده، بلکې لانجه دین اسلام والا ده. ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ چې کوم وال خوړلی دي بې هوشه پروت ته، د دین اسلام په غیرت باندې خوړلی ول، زخمونه دین اسلام په غیرت باندې راغلی ول. ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ وایي چې کله اخرنی ټیم سللی د شپې وال دلته وایي دی په هوش باندې راللی، سترګې رچیږې کړلې. مور ورته وایي بچیه اوبه مې ته نیولې دي، بچیه څه شی دې خوږېږي؟ ورته یې مور جانې دا پته مر نه کوه چې څه شی دې خوږېږي، څه شي ضرورت درته؟ مور یې دار ته ووایي رسول الله څرنګه ده، وایي مور یې دار ته ووایي رسول الله څرنګه ده. ما باندې خو په ټیم باندې والونه وسلل، ما باندې خو زخمونه رالل، ما ته خدا پته نه ولګېدل چې ما مدینې جانان په کوم حالاتو باندې ده. ورته یې چې هغه بالکل سلامت ده، هغه روغ موټ ده، عزتمند مسلمانانو ورون هغه دین اسلام تاسې موږه په دې ګلیو چې ګرځېږي الاسلام غریب سیعود کما بدا. هغه دین اسلام چې نن تامه صرف دغه دی بھئی ما اسلام دا و ما کلمه ویلې ده. دا نور نظام دی چاته ورپېښ ده؟ نور نظام خو دغه ده چې چیف جسټس دوره طاقتور سللی او دوره زړور سللی، دا پاکستان د مسلمانو په وینو جوړ سلی ده، او تر راغلی او دا ورته وایي چې دا قانون دی ختم سی، 298 سی قانون دی ختم سی، 298 چې دا سی کوم قانون ده دا دې باندې جوړ سلی ده چې دلته قرآن عظیم الشان لا د کوم مذهب دا دین اسلام د دین علاوه د بل مذهب اشاعت نشي کولی. دا صرف موږ نه ده چې چوره فرقې دي او د رسول الله باندې ایمان راوړی ده، قرآن باندې ایمان راوړی ده، ټول په دې باندې اوس غیرت کوي او درېږي او نارې اوس کوي. دا نظام خو نن نسلی خراب، دا خو اوس نسلی خراب. دا چې دوره جرأت کوي او د قانون ته لاس راچوي او په وخت باندې دا قانون جوړیږي، بیا خو دې مطلب دا ده که دا قانون ختم سي که نه، بیا دې مطلب دا ده چې دا قیداني چې دا وایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم نه بعد بل نبی راتلی سي، و عقیده دا ده. حالانکه رسول الله خو فرمایي انا خاتم النبیین لا نبی بعد، زه خو دې الله تعالی بارک وتعالی آخرنی نبی یم، لا نبی بعد، ما نه بعد خو بل نبی نشته ده. نبوت دروازه رسول الله باندې بند ده، په دې چې هیڅ قسمه چو خبرې نشي کولی، او که چا خبره وکړله ذهن چې د داسې خبرې راللې بیا له اسلام نه ووتلی، اسلام سره د تعلق نسلی پاته. او دلته خو دا خبره هغه دپاره چې هغه کوم کتاب ده وایي چې هغه اشاعت دی په پاکستان چې وسي، هغه چې کوم کتاب ده چې هغه اشاعت وسي، هغه ښکاره سي. حالانکه هغه قانون چې خو پاکستان آئین چې قیدانی ته به نوکري نه میلاو کېږي، پارټۍ به چې د ټکټ نه ورکوي، درېدلی نه سي، دا ټول په هر شي باندې پابندي ده. قیدانی به یو کار کوي، دا مسلمانو چې کوم ګټل دي که نه لاړ سي چېرې پنجاب پله یا پېښور پله لاړ سي بیا دا ګټل دو صفا کوي، دا یې دو ډیوټي ده. او نن دا دې خبره دې حد ته ورسېدله، ولې ورسېدله؟ نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمان مبارک تا بخاری شریف حدیث تا رسول الله فرمائی زن ڈاریش نہ ڈاریش مانا بعد ما امتیان بشرکو کی پدے نہ ڈاریش. نبی کریم علیہ السلام فرمائی پدے ڈاریش ما امتیان بمانا بعد دنیا گمران. اٹول نظام دے پیسے خراب کرلا، دے سودا خراب کرلا، دے گنکت بھی خراب کرلا. موږ چې کوم سوداګانې وسللې هغه سودا تانه مانن اسلام هغه ایمان ته لاس واچول، په آخرتیان هغه مسلمانان اوس یې که نه وایي یاره ډار ده، خطره ده، داسې به وشي، های به وشي، های دا هغه ده، دا خبرې به ورته کېږي. دته چا جرأت ورکړلی؟ په کار خو داسې ویا چې دا یې د کرسۍ نه درې کړی ویا او بیا هغه ناباده قانونا دته چې دا سزا ورکړې وي.
او داسې سزا چې پاکستان تر چوره پورې ولاړ قیامت تر ورځې پورې چې بل چې دا جرأت نه پیدا کړي دې قانون ته لاس واچوي. عزتمند مسلمانانو ورونو، قرآن کریم چې رب ذوالجلال فرمایي والکتاب المبین، یو طرف ته خو خامیم والا مو ویل لکن دا د الله تبارک وتعالی له طرفنا محبوب علیه الصلاۃ والسلام او دمن چې یو راز ده، یعنی دې علم الله تدا او رسول الله تدا. نو رب ذوالجلال فرمایي قرآن عظیم شان چې خبره کوم د شوبان 15 والا شپه ده او ورځ ده په دې درته کومه. لکه دلته د آیات مبارکه لاندې تفسیر روح المعانی لیکلی دي، وایي دې شپې ول څلور نامونه دي، یو لیلۃ المبارکه ده، یو لیلۃ الرحمت، یو لیلۃ السکته، یو لیلۃ البراء. تفسیر روح المعانی لیکي دا چې کومه معنا یا د دور نامونه دې شپې ته ورکړي دي، دې څه مطلب ده؟ تفسیر روح المعانی لیکي لیلۃ المبارکه دا برکتو والا شپه ده، برکتونه وریږي. څنګه وریږي؟ نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمان مبارک تا آقای کریم علیه الصلاۃ والسلام فرمایي چې کله د شوبان 15 شپه راځي، نبی کریم علیه السلام فرمایي دا داسې مبارک شپه ده حالانکه هر شپه باندې دا اعلان کیږي، خو بعضې اعلانات بالکل خصوصي چې موږ توجه ورکوو چې دا خصوصي اعلان دا اعلانونه خو ډېر کیږي، خو بیا جنازې اعلان چې دا خصوصي بیا موږ ډېره توجه ورکوو، دا چوک مرسله ده. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي شوبان هغه مبارک شپه ده 15 والا چې نبی کریم علیه السلام فرمایي رب ذوالجلال دربار نه اعلان کیږي اے د ما بندگانو داسې بنده مې ستا چې ما نه سوال کوي الله نه په دې شپې باندې دعا قبول کړه. حضور علیه السلام فرمایي رب ذوالجلال اعلان کوي په دې شپې باندې چې د ما بندگانو داسې بنده مې ستا چې حاجت یې او په دې شپې باندې دا خپل حاجت ما دربار چې پیش کی او زه حاجت دوال پورا کوي. داسې بنده مې ستا دا نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي رب ذوالجلال اعلان کوي وای داسې بنده مې ستا دا چې په دې چې دا شپې باندې سوال وکي چې یا رب العالمین ډېر ګناهګار یم، یا رب العالمین ډېر ګناهونه مې کړي دي، مولا تا خزانی ډېرې وسیع دي، مولا ما په ګناهو باندې معافي کلم تیر کې. رب ذوالجلال اعلان کوي دا داسې مبارک شپه ده ما بنده کلمات سوال کوي په دې شپې باندې زه یې ګناهو باندې معافي کلم تیروم. نبی کریم صلی الله علیه وسلم په دې شپې باندې جنت البقیع ته لاړلای، قبرستان ته لاړلای، او چې کله لاړلای ام المؤمنین د مسلمانو مور ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ بچی مبارکه او د رسول الله کوروالو مبارکه ټول مسلمانو مور ام المؤمنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی الله تعالی عنہ فرمایي ما تلاش کول لای نبی کریم صلی الله علیه وسلم ما وی بی خاطر کړه میند بیا پسې وتل. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تا اللہ تعالیٰ دا سے شان ورکڑا ہے اور ټول صحابہ کرام دغه په دې باندې اتفاق تا وایي چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې کله موږ تلاش کوله دا به موږ غوښتل لای چې حضور نبی کریم صلی الله علیه وسلم په کومه باندې تلای دا. صحابه کرام فرمایي موږ به دا څنګه پوښتنه نه کوله چې حضور علیه السلام په کومه باندې تلای دا، بلکہ صحابہ کرام فرمائی حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم با چې کوم لارې باندې تلای وو بغیر لارې نه با نبی کریم صلی الله علیه وسلم هغه خوشبوګانې چېږېدلې وای موږ ته به پته وای ولګېدله چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم په دې لارې باندې تلای ده، چا نه به موږ پوښتنه نه کوله هغه بوی باندې به پته لګېدله. ام المؤمنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی وی آخر کار زران جنت البقیع تا او جنت البقیع چه حضور نبی کریم علیہ السلام موجود و دلتا میں وی من ذکر لائے وی ما تا حضور علیہ السلام فرمائی اے عائشہ تا جڑا تا دا خیال وہ دائے بلے بی خواتا تلائے دا حضور نبی کریم علیہ السلام درباری گو خبر چے
حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ عرض کہ یا رسول اللہ ما مطلب دانو یا رسول اللہ دے دا تالاش میں کولائے کہ حضور نبی کریم علیہ السلام چیرتا دا یا رسول اللہ تا پا تالاش چے وطلائے ہوما یو جائے من مکڑی من دا جنت البقیع میں من دکڑلے حضور علیہ السلام ارتا فرمائی اے عائشی تا تا پتستد نمتو مشپدا یا رسول اللہ ما تو خبتا نستدا حضور علیہ السلام ارتا فرمائی اے عائشے نندے پیجلسم شوبان والا شپدا دا حغا شپدا بنو قلب و قبیلہ وا دیر زیاد مالے وہ دیر زیاد مالے وہ رسول اللہ اگا مثال بیان کرایا دا حضور نبی کریم علیہ السلام ارتا فرمائی اے عائشے نن حغا شپدا چے پدیش پے باندے بنو قلب چے چورا مال دا جناور وی او اگے باندے ویشتان دی اگے ویشتانو برابر رب ذوالجلال مچدا انسانان بخشی خلق بخشی او جہنم نے ارباسی جنت تے اور داخل ہے ما ویلے چ مسلمانانو قبرستان تلاڑ سما دل ترا سمزک و جنت البقیع تر عالم لان کہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی ما تے نور فضیلتوں بیان کر وقار دا سڑائے نفل کی قرآن تلاوت کی اور ثواب خیرات پسی کی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی قلچ رب ذوالجلال دا امزکا پیدا کرلا بیا دا امزکا پڑی چیدہ باندے وہ سنیدللا بیا چکل سنیدللا حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی بیا رب ذوالجلال دے امزکے سنیدہ دم کیدہ دے پارا چیدہ پجی باندے تمسی رسول اللہ فرمائی رب ذوالجلال اغی دے پارا دا غرون پیدا کرلا بیا میں خوغن دے پٹکوا علل بیا چکل دا غرون پیدا کرل او امزکے باندے ٹکوالو زکوے تمسللا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی فرشتے عرض کئی یا رب العالمین دا غرون خود دیر طاقتور دی و یا رب العالمین چدا دے پٹکوان ٹکوالو تریدام زکا چدا سنیدام زکا چدا یا رب العالمین پجبان دے ادھر ادلا یا رب العالمین دین آبادنو سنیجی رب ذوالجلال ارتا فرمائی اے دے ما فرشتو تا تا پتستا دا تاسو تا وی فتستا ما دینا وی طاقتور شای پیدا کرائی دا و یا رب العالمین حقا چشای دا فرشتے عرض گئی یا رب العالمین حقا چشای دا رب ذوالجلال ارتا فرمائی اے دے ما فرشتو آغا اوس پینے دا گورا کنا غربان دے چکل دا اوس پینا سلیٹر رہی سی رچے روڈونا پیدا کرل غری نیمو خوڑل رائے فرشتے عرض کہ یا رب العالمین بیادا اوس پینا خلغرنا طاقت ورا دا رب ذوالجلال ارتا فرمائی اے دے ما فرشتو مالا دینا ہم طاقت ورشای پیدا کرائے دا و یا رب العالمین حقا چشای دا رب ذوالجلال ارتا فرمائی اغا اور دا کلا چے اوس پینا اور تا ورسی و اغا ولی کی و یا رب العالمین دا اور خو بیا دیر طاقت ور دا رب ذوالجلال ارتا فرمائی ما دینا ہم طاقت ورشای پیدا کرائے دا و یا رب العالمین حقا چشای دا رب ذوالجلال ارتا فرمائی اغا وبدی و یا رب العالمین دا خو بیا ہر شن طاقت ور دی حضور نبی کریم علیہ السلام حضور علیہ السلام فرمائی دا فرشتے بیا عرض کئی یا رب العالمین دا خو بیا دیر طاقتور شیان دی دا خو بیا ٹولو باندې طاقتور دا رب ذوالجلال تو فرمائی بیا دینے میں طاقتور شے پیدا کرائے دا و یہ حق چشائے دا یا رب ذوالجلال تو فرمائی اے دے ما فرشتو اگا ما ہوا پیدا کرے دا داوری جبانے چکل ہوا رہی سی جان سرے واخلی کم طرف تباران و ضرورتی رب ذوالجلال پہ حکم باندے ہوائے واخلی اگا جگہ طرف تا ہوسی رب ذوالجلال ارتا فرمائی لدے اوس پیننا غرنا وبونا اورنا رب ذوالجلال ارتا فرمائی ما بیادا ہوا پیدا کرے دا و یا رب العالمین دا خو بیا ٹولن تا طاقت ورا دا ہوا رب ذوالجلال دربارے گو حبر چکل فرشتو عرض اکرلائے رب ذوالجلال ارتا فرمائی اے دے ما فرشتو بیا دین ما بل طاقت ورشے پیدا کرائے دا و یا رب العالمین حقا چشائے دا رب ذوالجلال ارتا فرمائی آغا خیرات تا چی مسلمان سر شیگڑا ہو صدقہ دا یو خو عام رو جو خبر دا ایو بیا دا سے مبارک رو جو خبر دا یہ ثوابوں نے اڈیر ملاو کیوشی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پا کور چی ومین جوا پدے چی مسئلہ ثابت کیوشی ومین جوا رسول اللہ پا کور چی بے خدمت کا وللا اللہ تبارک و تعالی دربارے گو خبرنا دا تفسیران الراکستے دا خبرہ مفسرین کرام فرمائی چکلہ دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قور خدمت کا وللائے وہی چو وصلل رب ذوالجلال طرفنا وحی دار اللہ وحی دار اللہ شاید امام ابوبا
دا خو برکتو وال کور دا رحمتو وال کور دا او چې دا کوم په چې لګیا دا او خدمت کوي دا خو جهنمی دا دا مين جدا خپل کور نه وباسه. الله تبارک و تعالی وحی مطابق حضور نبی کریم صلی الله علیه وسلم بی عائشہ ته ویل چې الله تبارک و تعالی له طرف نه خدا حکم راغلی دا. حضرت عائشہ صدیقہ رضی الله تعالی عنها چې کوي کور چې شوریږي تلاش کوي خونه ورته غواړي چې دې زنانه خو موږ ډېر خدمتونه کړي دي اوس کور نه خو یې باسو درې کوو یې د الله تعالی په حکم باندې او چې خونه ورته وکړو. حضرت عائشہ صدیقہ رضی الله تعالی عنها کجور ورته مینده کړله او د چونې پلو پورې ور وتړله چې کله یې ور وتړله دا یې رخصت کړه بارې وباسله روان سره سفر کوي لوګې ته ووتله بیابان ته ووتله یو کس ورللی او ورته وایي د الله تعالی په نام باندې وایي چې شاعرا که ډېر سخت خوږه او چې کله وایي دا یې باره ووتله هغې مینجې ته وږه ولګېدله وږې سرله هغه کجوره چې حضرت عائشہ صدیقہ رضی الله تعالی په طور خونه یې ورکړی و او چونې پلو پورې ورتړلې وه نیمه یې وخوړله او نیمه ډکرۍ چې دا یې بیا وتړله او چې کله یې وتړله د الله تعالی په نام باندې یو کس ورته رالی او سوال یې زنده وکړلی چې الله تعالی په نام باندې وایي چې شاعر راکړه وایي هغه کجورې خلاصه کړله او ور یې کړله او چې کله یې ورکړله دلته رب ذوالجلال باندې رب ذوالجلال محبوب علیه الصلاة والسلام باندې وحی نازلوي ای د ما محبوبه هغه منجا چې ما حکم کړی و لکور نه یې وباسه جهنمی دا اوس هغه جنتیس له واپس کور ته راوله واپس کور ته راوله چې کله واپس راوستله حضور علیه الصلاة والسلام رب ذوالجلال دربارې کې خبر چې عرض کوي یا رب العالمین اول دې باسلو حکم وکړلی اوس ته ګډولو حکم وکړلی یا رب العالمین دا چې ماجره ده تعجب والا خبره ده حیرانتیا والا خبره ده رب ذوالجلال ورته فرمایي ای د ما محبوبه چې کله ما باسلو حکم کړی و هلته جهنمي وه ما یې تا په کور چې نه غوښتله چې جهنمي انساني او تا په کور چې پاته کېږي برکتو کور چې پاته کېږي ای د ما محبوبه کله حضرت عائشہ صدیقہ رضی الله تعالی عنہ خونه ورته وتړلی او بیا یې باره وباسله او روانه سلله هغه نیمه ډکره یې خوړلې وه او نیمه ډکره چې د ما په نام باندې د نه سوال سلی و ما په نام یې ورکړلی وایي ما دې په ګناهو باندې معافي کلم تیر کړلی او ما یې بخشش او مغفرت وکړلی. عزتمندو مسلمانانو ورونو رسول الله فرمایي خیرات چې دا صدقه چې دا د بلاګانو رد ده. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي کاروبار چې برکت ده او حکم آفات رسول الله فرمایي دو شیان بیان کړي دي حدیثو چې راځي رسول الله فرمایي وایي دا صدقه او خیرات چې دا رسول الله فرمایي بلا روانه ده آفات روان ده ازمایش روان ده رسول الله فرمایي دعا دی وغوښتله رب نه دې سوال وکړلی و یو طاقت هغه آفات هغه ازمایش نسی لرې کولی رسول الله فرمایي چې کوم د الله تعالی په دعا سره چې دا ختمیږي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي او بیا چې کله هغه آفات روان ده ازمایش روان ده او د الله تعالی په نام باندې دی خیر وکړای خیرات ته وکړلای او غریبانو ته ورکړلای یا غریبانو ته دا امداد وکړلای نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي رب ذوالجلال باندې هغه ازمایش نه وای بچ کی. الله تبارک و تعالی نه دعا د خالق کائنات ته مشتا په دې الفاظو باندې عمل کولو توفیق نصیب کی او رب ذوالجلال دې مشتا د شوبان په دسمه شپه قیام توفیق نصیب کی روزه توفیق تر نصیب کی اور خیرات توفیق تر نصیب کی واخر دعوانا الحمدللہ رب